بسم الله الرحمن الرحیم د بخون کې سختن طالب سپیشلی نامې تلپېلو درنوز د کوونکو تاسو ټول تا ډېر خراج لاس توم په خیر راغلی په دیل چې تل خو سي د ژوند چارې مو هم لخوا خې سره پرمخ لاړ شي او تاسو ټول تا, تا ز ډېر خراج لاس توي تاسو هم خراج لاس وې ترنوز د کوونکو صالح لري هستي په خیر ټولګي ترغلي دی ډېر ښه تر نوسته كون کو نن ورځ موږ د وم ټولګي د جغرافي مضمون لولو البته نن ورځ شپګم لوست لولو چې پنن، لو لو او دا شپګم لوستا سوده کتاب له 15 منتر شپه له 15 صې پوريشتن لري او د دل ولست ان وان دی ارزل بلاد ارزل بلاد هغه دایری د چې موږ به په نن نن نیل ولست کهاتمان لولو او د غوي پاړه معلومات حاصلو نو در نووس د اکاؤنٹ کومه خلک لدینه چې لار شو نوو لپاره ډیره بغوره دا وی چې ولانډ به کتنه ته لپاره چې موږ په تیر لوست کې د زمکه شمالي او جنوبي قطب نو ول وسل دا قطب نو ویل چی د اوسوا کرخه پالم پاول کويل چی د اوسوا کرخه د ارزل بلدو نو صفر درجه ده او په خاص ډول په نوی درجه د ارزل بلدو نو په شمالینه مکوره کی او نوی درجه د ارزل بلدو نو هغه به په جنوبینه مکوره کیشتل لري یعنی د اوسوا کرخه نه پورته نوی درجه کیشتل لري او د اوسوا کرخه څخه حقیقت نوی درجه کیشتل لري او تر څنګه شمالي قطب بیا د محور روستي تکای یو ورستي نقطه وا او همچنان د ارزولبلد نوې درجه دي د شمال قطب او اخرې نقطه هغه قطب راځي ب د سویل قطب د زمکه په سویل یا د جنوبي برخه کې شتون لري او دلته بیا د محور پر اخرې یو ورستي ټکي کې تارځول بلاد نوې درجه شتون لري چې د اخرې نقطه بیا جنوبي قطب راځي در سنگ موږ د آرکټیکټ او انټارکټیکټ د اروپا له حمل وسل د شمالي قطب دایره حقیقت آرکټیکټ وايي او د شمالي ارزل بلاد شپک شپېت نیم درجه د دا. تر در سنگ د جنوبی قطب پاړه مو حمل وسل چې دا د انټارکټیکټ په نوم یدي او د قطب د سو일리 جنوبی قطب د ارزول بلد شپږ شپږنې درجه د همدې ترڅنګ د هغه مسایل ول چې موږ ول وستل او د زمکې د محور په اړه مو حاول ول وستل چې کچې موږ شمالي قطب ل جنوبي قطب سره واصل کو یا هغه ټکی چې هغه خط چې شمالي قطب او جنوبي قطب سره وصلوي د خط د زمکه محور ویل کیږي نو د هغه مطلب ول چې موږ په تیر لورست کې ول وصل پدې لچ تاسو خپره پښې وو سې نورازي چ خپل نو ول واست په الکتروستول ماده یې چ نو ول واست ويل کو دی ښه زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړی کې کاګي تر څو زمونک ټول درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ مخکذینه شل وسط په کلود د وسط موخه مودي هغه دوه موخه دی چې د لوستر پایا پورې به د موخه موږ حاتمان لاس تر ولو زمګ د لوست موخې دی د ارزول بلاد د دایرو پیژندل او تر څنګه دوه مخمو هغه درځل ولادت درجه ویش پاره معلومات حاصلول دي دا چې د درځل ولادت دایره یا و و در اصل بلد درجه په س شیاو بندوي شې هغه ټول پړ معلومات حاصل کړو نو راځي چې لاست پيل کړو درنوس د کوم کتابونه محتمن خلاص کړي او غره بدوي چې تاس یو ورځ رز... یو زلمخ کې لنننلواس نه خپل کتابونه حتمان ولولې کتابچی مو هم وس خلاصې کړي راځي چې نو ولوس پيل کړو یو یو لړۍ ډېر خاص او ځنګړي مطالب دي چې هغه باید تاسو په خپل کتاب کې نوټ کړای نو پایل لذیزه څخه کو چارزل بلاد ارزل بلاد عنوان مده او پټولې کې ارزل بلاد دایري هغه دایري چې موازی دي یا موازی دایرو په نوم هم يدي هغه دایري چې موازي دي او دغه دایري دوه دا سوال کرخه سره موازي دي موږ ولول څه چې دوه سوال کرخه نړی په دواو مساوي برخو باندې ويشي او د دا طرزالبلد دایری تاسو کولای شي په تصویر کې هم په واځي ډول مندي وی وی نه دا تصویر چې د نړۍ کوره دا او د وسوا کرخه لمایي سړ سره سره ښایي او دغه د طرزالبلد دایری هم د دا وسوال کرخه سره موازی پرتی دي نه په هغه نقطه کې پرتی دي چې د وسوا کرخه نقطه کوي نو ترڅنګ ارزل بلد نو دایری هغه دایری دي چې د وسوال کرخه سره موازي دي او ختیز لوی د ز لورې هم ولري یعنی هم خطيزه برخه ولري هم لوی دي ز برخه او لوی بل سره موازی یو بل سره قات نه کړي او دغه دایري په ټول بلاد باندې پی په اومد ډول پرتی دي دغه دا دایري د چدو دا وسواله کرخه سره موازی دی او ټول بلاد بیا د وسواله کرخه قاته کوي او ترڅنګ دلته کریم آه، پختنه لري کریم پختنه لري فساده د ارز بلاد لویه دایره کومه <مدا> ده <ساده> موخه ول واستل چې د ارزول بلد دایری هغه دایری د چي د اوسوال کرخه سره موازی دي او دا چې کله موازی راشي نو د ارزول بلد تر ټولو لوی دایره کریمچانه هغه د اوسوا کرخه ده ځکه د اوسوا کرخه هم ارزل بلد د دایروسه خيوا دایره دا او ترټول لویه دایره به همداغہ د وسوا کرخه د زکه چی نړی په دوو مسایي برخه بندويشه او په هغه نقطه کېشتون لري چی د نړی سور اوغدرا زی او دغه یو اوغدا یا یو لویه دایره دا او دا دایره د دا ارزل بلدونو فایل هم د مبداي هم د او ترڅنګ د ارزل بلدونو صفر درجه دا یعنی فایل لپټیزه څخه کېږي صفر درجه دا په دوام سره ایدر د 99 کوموک د اوسوالکرخه شمالي ارزل بلدونه یعنی چې د اوسوالکرخه څخه پورته دي هغه ارزل بلدونه د شمالي ارزل بلدونه په نوم یاديږي یعنی هغه ارزل بلدونې هغه دایره چې د اوسوالکرخه څخه پاس پرتی دي هغه شمالي ارزل بلدونه دي او دا ارزل بلدونه د ان په توری خو دل کېږي چې ان خپل د نارت په معنا د نارت ا شمال ته وای او هغه ارزل بلادونه چې د استواله کرښه څخه کتل طرته دی یا هغه دایره چې د دا استواله کرښه څخه کتل طرته دی هغه د جنوبی ارزل بلادونه په نامه ی دی دا ارزل بلادونه د اس په توری خو دل کی چې اس په معنا د سعود نو دا هغه دوه توری دي چې ارزل بلادونه په شمالي نقطه کې او په جنوبی نقطه کې د زمکه مخترق هي او د ارزل بلاده نویش هم په د الدول بندښوای چې ارزل بلاده نوې درجه په شمالي نیماکوره کې نوې درجه په جنوبي نیماکوره شتون لري او هر درجه بیا په شپېته دقیقو او بیا هر دقیقه پښ په ته ثانیو باندې خودل شوی یو شل شوی دی او دا د زمکه په کورې باندې فهام دیغه د دقیقو او ثانیو باندې کول کیږي چې دا د دیوي نقطه یا د یو ځای موقت مکت په ډیر واځي ډول باندې کولای شو د زمکه لکورینه د هر ځل بلادو ناوټل بلادو نو دقیقو او ثانیو په مرسته سره وښکړل شي و, و پیژن او معلومې کړو او ترڅنګ یې دارز او دارزول بلادو نو 9 درجه په شماليني مکرکشتون لري ما مخکه هم تاسويله 9 درجه په جنوبيني مکرکشتون لري او دارزول بلادو نو لویه دایره حاګه بیا هم د اوسوا کرخه ده چې دا د اوسوا کرخه تر ټولو لویه دایره ده دا. د دا دا اوسوا کرخه د زمکه په دوه مساوی برخوندويشي او په غځای کېشتون لري چې حالت نو اوګدواله ده اوس دارزول بلاد دلته آغه اوګد ارزول بلاد موږ لرو چې دا اوګد ارزول بلاد حاګه د اوسوا کرخه ده او دو څو کرخه بیا نړۍ په دوو مسایي برخو باندې وشي هغه شمالي نیماکره چې دوه ساله کرخه څخه پورته او جنوبي نیماکره چې دوه ساله کرخه څخه ښکاته شتون لري او په داوام سره درنوز د کوم کو په دې لچ تاسو تر دې دمه هیڅ تنظیم نه درلودل او مهم ټکی مو خپل سانس سره نوٹ کړئ اوسه تاسو نوٹ کړی دی ها دارسل بلدنوبیا ډیره کوم شي دایره موږ د دارسل بلدنوبیا لوی دایره په پښو شو چې هغه د سوا کر خدای ډیره کوم شي دایره هغه هغه شمالي او جنوبي دایره دي چې په 9 درجه کې شتون ولري صفر درجه د سوا کر خدای په 9 درجه کې چیرې شتون ولري هغه دایره در زولبلدونو کوچنی ترټول کوچنی دایری وی او د دې دایرو بیا او 22:0 سفر دی زکه هغه اخیری نقطه ده او د قطبینو هغه اخیری پسنی او لنې ټکای هغه ارزلبلد صفر ده صفر او 22 صفر ده او نوید رجو سره شتون لري او تر څنګه موږ دل مر د ولانګ پړه هم په د جدي پکرخه کې د همچنان د د جدي کرخه د سرطان پکرخه کې د دل مر د ولانګ پړه موږ ول وصول خودل ته هم یو لاند اشاره شوي چې دلمر ولانګي د اوستو پرخه پر باندې په خاص ډول د همال او د میزان په میاشت کې هغه هم په لمړی نیټه باندې په امید ډول باندې لګيږي او د سرطان د کرخه پاړه هم مول وصل چې د سرطان په میاشت کې یا د چانګا په میاشت کې د دلمر ولانګي بیا هم په امید ډول باندې لګيږي او د جدي پاړه موهام د جدي دایره د جدي کرخه پاړه موهام ول وصل چې د جدي ید مرغوم په میاشت کې بیا هم ار غوړانګي په موډ ډول باندې لګيږي هاودغه ها مختلف لګیدنه د مار او په مختلفو فصلونو کې د توفير رامېست کې په هر فصل کې هم توفير رامېست کې کوي او دلته پريم ګول کوم پښتانه لري رحیم ګل امیر باندې کوم پښتانه لري استاد د مردو ورانګو لګیدو توفير ساږي زیلري ما خو ویل چې دلمر ورانګ په مختلفو فاصله نو کې چې تاسو ما ذکر عام کړل مختلفو وختونو کې دا امید لګيږي په مختلفو نیټو کې او دا مختلف امید لګیدل دلمر توپیرون رامنسته کوي په هر فصل کې رنګول وی چې دا توپیرونه س غیظ به رامنځته کوي کله چې دمر توپیر لدی س غیظ رامنځته کوي رنګول را دلمر دل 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 ورانګ لګیدو توپیر حته د فصلونو په بدلون کې د نباتات په واده کې او همچنان په اقلیمي سیمه باندې ډېره غیز تر سر تر سره کیږي ډېره سر غیز لري مثلاً په ځنګړې ډول په معتدل سیمو کې او قطباینو کې دلته یاغیزه بيخي زخت ډېریږي مثلا په اوستوي برخو کې الته چلمر ډېر لګيږي نو هالتو ودا هم د نباتاتو زیاتوي اته اقلیم هم ډېر معتدل وي په معتدل برخو کې نو هالتو نباتات هم ډېر ښه واده کوي نو دغه یاغیز دي ریمګولچه په مختلفو فاصلهونو کې دا دلمر وڑانګي ایجادوي یا هم, هم رامینځته کوي نو درنوز د کاونټ کو دغه مسایل ول چې موږ په نن ورځ ولست کول ولست په دې لښتا څه خسته کړی وو چې مهم ټکی مم نوٹ کړی وو چې په پای کې پلان ډول د 10 د ډول تاسو ولې شم چې ارزل بلدن دایره هغه دایره دي چې دوی ته موازی دایره هم وایي ترڅنګ دوستوال کرخه سره دا دایره موازی دي یعنی په هغه نقطه کې دي چې د یو بل سره نه قطه کوي او ارض البلدون حق دایره ته ولکيږي چې دا سوال کرخه سره موازی خطي زولويديز لوري ولري یعنی هغه طرفونه هغه خوي ولري چې خطي ز اولويديز وي لا یو بل سره موازی یو بل سره قطر نه کې او دا دایره په اوستواد دوستواد شمالي برخه ته د شمالي ارزل بلدو نه ته شمالي ارزل بلدو نه وايي چې دغه شمالي ارزل بلدو نه د ان پټوريخي او د اوستواد د کرخه جنوبی ارزل بلدو نه ته حالت هغوي ته جنوبی ارزل بلدو نه وايي چې د سپټوريخو دل کی او دوستواد ترټول کومي دایره د ارزل بلدو نه هغه پن۹ درجه کې شتون لري او چوک د ۲ 0 د او تر ټولو لوی د ایراد ارزل بلدو نو هاغه دویست وا خپل کرخه دا چې دا تر ټولو اوګدا د ایراد او درجه چې دی بیا صفر درجه در دا مبدا د ارزل بلدو نو د پیل د ارزل بلدو دویست وا کرخه دا نو درنوس دا کوم کو پدې لشي نن نه لوسمو ډیر خسته شو وی او تاسو هم موهم او غره د دا کی خپل ځان سره نوٹ کړی و وسه زموګ د لوست فهم دې پایته رسید خو کورنۍ دند د وخت لپاره به وخته پامنه وکړو زموګ د نن ورځې د لوست کورنۍ دند د هغه د وکورنۍ دند د لمړۍ کورنۍ دند مو د ارزل بلد د دایرو پاړه معلومات ولیکې ماختاست ټول تشریک او دومه کورنۍ دند مو هغه د ارزل بلد ترټول لویه دایره کومایو ده چپدې اړه مې هم تاسو ته ویل نو دا سوال نوم په خپل کتابچو کې نوٹ کړئ تاسو یا مې نوٹ کړئ ځاو په نههاتمان راتلونکو لپاره راوړې دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو